السلام علیکم څنګه یې دوستانو ښه امید کوم ټول به روغ جوړ یې. نن هم موږ به دې ویډیو کې وایو د انګلیش جملې. ټول وړاندې wait here until I get back. wait here until I get back. دلته انتظار وکړه تر څو چې زه بیرته راشم. کله ته چا باندې انتظار کې تا نه شي پاتې شي ته کور ته ځې ته ورته دلته ودرېږه زه بیرته راځم. wait here until I get back. دلته انتظار وکړه تر څو چې زه بیرته راشم. I don't care what they say. I don't care what they say. زه پروا نه لرم چې دوی څه وایي. کله چې څوک چا پسې خبرې کوي نو ته ورته I don't care what they say. زه پروا نه لرم چې دوی څه وایي، یعنی زه هیڅ پروا نه کوم. He doesn't have the patience to wait. He doesn't have the patience to wait. هغه د انتظار کولو حوصله نه لري. موږ کنه دې کې بیخي صبر نشته چې لږ انتظار وکړي، نو یعنی هغه د انتظار کولو حوصله نه لري. He doesn't have the patience to wait. Will you wait at the door? Will you wait at the door? آیا ته به په دروازه کې انتظار وکړې؟ چا باندې چې انتظار کې ته ودرېږه زه درځم، یا ته هلته انتظار کوه زه درځم. Will you wait at the door؟ یا په دروازه کې به انتظار وکړې، یا د باندې که نه بار راته انتظار وکړه د باندې زه درځم. نو دې دا مطلب دی. Leave it to me. Leave it to me. ما ته یې پرېږده. Leave it to me. ما ته یې پرېږده. هر یو کار یا یو څه خبرې ته ورته leave it to me. بل یو I have no opinion on that question. I have no opinion. opinion ویل کېږي نظریې، نظر ته. on that question په دې پوښتنه باندې زما هیڅ نظریه نشته. زه په دې پوښتنه په اړه هیڅ نظریه نه لرم. کله څوک څنګه پوښتنه وکړي د دې زه په دې پوښتنه یا دې سوال باندې زما هیڅ نظریه نشته. I cannot afford this. I cannot afford this. زه دا توان نشم کولی یا زه دا توان نه لرم. afford ویل کې یو څیز ته وس لرل. زما د دې وس نشته که لنډ داسې ووایو موږ I cannot afford this. زما د دې شي یا د دې څیز وس نشته یا توان نشته دی. Please take care of it for me. Please take care of it for me. مهرباني وکړه زما لپاره پرې پاملرنه وکړه. نو ویل کنه زما دپاره ورته ګوره یا زما دپاره ورته پام کوه، یعنی زما په خاطر باندې. Can your brain absorb all this information? Can your brain absorb all this information? تا دماغ کولی چې دا ټول معلومات جذب کړي. کله څوک چې ډېر زیات تکړه درس وایي نو ته ورته can your brain absorb all this information؟ یعنې ستا دومره مازغه کار کوي چې دومره ډېر معلومات یا دومره درس ډېر وي یا دومره ډېر معلومات ترلاسه کړي. absorb ویل کېږي جذبولو ته. information معلومات. brain دماغ، مغز. There is easy access by road. There is easy access by road. د سړک له لارې اسانه لاسرسی شتون لري. یعنی access وی لاسرسی ته، یعنی دلته یو نږدې لاره شته یا اسانه ایزي وی اسانه لاره شته په روډ باندې، په لاره باندې، سړک باندې. لکه یو کلی لري نو ته ورته ویل there's easy access by road. access یعنی مطلب دی چې دلته لاره شته نږدې
لاره ورته شته، اسانه لاره شته. He was killed in a car accident. He was killed in a car accident. خدای نخواسته څوک کار موټر کې ټکر وکړي، اکسیډنټ وکړي، نو ته ویلی شي he was killed in a car accident. هغه د موټر په ټکر کې وژل شوی و، یا د موټر په ټکر کې مړ شوی و. You can do it now or later. You can do it now or later. ته کولی شي اوس یې وکړي یا وروسته. یو کاري چا باندې امانت کار اوس پاري چې دا کار راته وکړه، ته ورته ویلی شي یا یې اوس وکړه یا وروسته وکړه. نو موږ دا ویلی شي you can do it now or later. بل I admit I was wrong. I admit I was wrong. زه اعتراف کوم چې زه غلط وم. I admit ویل کېږي منل یا اعتراف کول. I admit I was wrong. زه په غلط هم، یعنی زه دا اعتراف کوم چې زه په غلط هم. چېرته ورتلل apologize بخښنه غوښتل دپاره دا جمله استعمالیږي چې ته ورته ویې ما خپله غلطي ومنله چې زه په غلطه باندې وم. Take care not to make any mistakes. Take care not to make any mistakes. پام کوه. Take care چې کومه غلطي ونه کړي. Take care to not make any mistake. پام کوه چې کومه غلطي ونه کړي. Your opinion is similar to mine. Your opinion similar to mine. ستا نظریه زما سره ورته ده. کله چې د دوه کسانو خیالات یو شانتي، نظریه یو شانتي، نو ته ورته ویلی شي Your opinion is similar to mine. زما په شانتي یعنی ستا ذهن هم دی. Was anyone hurt in the accident? Was anyone hurt in the accident? په حادثه کې څوک ژوبل شوي وو؟ سوالیه پوښتنه ده، یعنی آیا په حادثه کې خو څوک نه و ژوبل شوي؟ اکثره اکسیډنټ وشي موږ به پوښتنه کوو چې څه چل شوی یا څوک خوږ شوي خو نه دي. That's my advice to you. That's my advice to you. دا تا ته زما یو مشوره ده. کله چاته چې advice مشوره ورکړي خیر کوي، دا زما تا ته نه یو مشوره. That's my advice to you. Do whatever you want. Do whatever you want. هر څه چې کوي هغه کوه، یعنی موږ یو که نه چې څه چې زړه غواړي اوس هغه وکړه. No, do whatever you want. There is no need to be afraid. There is no need to be afraid. د ډارېدلو اړتیا نشته، یعنی یریږه مه. He has an alert mind. He has an alert mind. هغه یو هوښیار ذهن لري. alert mind ویل کېږي یا minded ویل کېږي هوښیار ذهن چې څوک هوښیارتوب پکې. I was amazed at his rudeness. I was amazed at his rudeness. زه د هغه په بې ادبۍ حیران وم. I was amazed. زه حیران شم یا حیران وم at his rudeness. د هغه په بد اخلاقۍ یا بې ادبۍ باندې. rudeness ویل کېږي بد اخلاقۍ ته. He sounded tense and angry. He sounded tense and angry. هغه په قهر او غصه ښکارېده. هغه په قهر او غصه ښکارېده. sounded یعنی داسې یو اواز ورکوو، ښکارېدو مطلب. tense په قهر غصې ته ویل کېږي. tense تشویش کې چی. You just want to annoy me. You just want to annoy me. ته یوازې غواړئ ما وځورئ، یعنی ستا صرف مطلب دی چې ما په تنګ کې ما وځورئ. I apologize for what I did. I apologize for what I did. زه د خپلې کړنې بخښنه غواړم. چې ته پوه شې چې ما چې عمل کړی دی چې هغه ښه نه دی، نو ته ورته ویلی شي I apologize for what I did. What I did. I'm not in the mood to argue. I'm not in the mood to argue. زه د بحث کول په حالت کې نه یم.
We will arrive on Friday. We will arrive on Friday. موږ به د جمعې په ورځ ورسو یا د جمعې په ورځ به رسیږو. What time did you arrive? What time did you arrive? ته څه وخت راورسېدې؟ ته څه وخت راورسېدې؟ Don't always assume the worst. Don't always assume the worst. تل بد ګمان مه کوه. assume ویل کېږي ګمان ته. worst بد. always همیشه. نو دا و د نن ورځې جملې.